عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایله په زمونږ ډېر پاک خلکو د الله پاکه پیغمبره یقینا چې د پلار نه راته ګرانې، یقینا چې د زوی نه راته ګرانې، یقینا چې د ټولو خلکو نه راته ګرانې، خو د الله پاکه پیغمبر خپل ځان راته ګوره ډېر خوږ دی، خپل ځان راته ډېر خوږ دی، د خپل ځان نه راته ګرانو نه یې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل عمر کلا داسې نشي کېدی، داسې نشي کېدی. عمر رضی الله تعالی عنہ سوچ وکړو چې ورکه دا څنګه خبره ده، خپل ځان خو ډېر خوږ دی که نه، داسې ده که نه ده. عمر رضی الله تعالی سوچ وکړو وی د الله پاکه پیغمبر خطا شومه، خطا شومه، ته راباندې د خپل ځان نم زیات ګران یې. دا یې ولې وي؟ وی خطا ځکه شومه چې زه د خپل سر په تا باندې شیندلی شم، زه د خپل سینه غشو ته نیولی شم خو تا نشم ورکولی. ما سوچ او فکر نه وکړې، زه خطا شومه. تاسو ته وایم تاسو به ټول وایي چې یاره د خپل ځان ډېر خوږ دی، داسې ده که نه ده، داسې ده که نه ده. خو که سوچ دې وکړو نو ته د خپل ځان په نبي علیه السلام قربانی، داسې ده که نه ده. په دې مجلس کې هر یو تن داسې شته دی کو د نبی علیه السلام په شان کې معمولي ګستاخي وشوله دی د خپل سر قربانولی شي خو د نبی علیه السلام بې عزتي نشي برداشت کولی، داسې ده که نه ده. عمر رضی الله تعالی سوچ وکړو چې دا ما څه وي، وی نه د الله پاکه پیغمبر زه خطا شومه، ته راته د خپل ځان نم څه یې ګرانې. د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ چې کله دا مسلمانان یو کم 40 ته ورسېدل، ابتدایي وختو د اسلام نو چې کله مسلمانان یو کم 40 ته ورسېدل کنه، او په دغه ورځ باندې حمزه رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو د نبی علیہ السلام ترو. نو ابوبکر رضی الله تعالی فرمایل وی د الله پاکه پیغمبره مونږ خو اوس ډېر شی یو، زمه چې د کلمه د توحید په بیت الله کې ووامه، زمه چې د لا اله الا الله محمد رسول الله دا چغه زه د بیت الله سره ووم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل وی ابوبکر ما ته اجازت نشته، ما ته اجازت د الله د طرف نه ما ته دا اجازت نشته. وی نه د الله پاکه پیغمبره زه خو به دا کلمه وامه، زه خو به د توحید اواز د بیت الله شریف سره کومه، نه کلاریدم. نبی علیہ السلام وی چې خامخا نه کلاریږي، زمونږ در سره ملګري یو چې لاړ شو. نبی علیہ السلام د خپلو ملګرو سره او د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ سره ورغی. نو ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د بیت الله شریف په خوا کې ودرېد او دا د اسلام لومبۍ خطبه وخه، لومبۍ خطبه، اوله خطبه په بیت الله کې چې کړې دا چا کړې ده؟ ابوبکر. چا کړې ده؟ ابوبکر رضی الله تعالی عنہ. ابوبکر رضی الله عنہ د خانه کعبې سره ودرېدو او بیان شروع کو وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ما خو گواہی کړې ده الله یو دی او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رښتینی پیغمبر دی. چې دا خبره کولو د کفارو د طرف نه په گزارونه شروع شو او دومره ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ووهو کنه چې بیهوش شو، بیهوش شو. خلکو په لاسونو کې اوچت کو کور ته یې وړو، کور ته یې وړو بیهوشۍ حالت کې. د ابوبکر رضی الله تعالی چې کومه قبیله وه بنو تیم، هغه خبر شوه چې زمونږ د قبیلې سړی قریشو والی دی. نو هغې تورې راواغستې وی مونږ خو به د ابوبکر بدل اخلو، او په دې والو کې عتبه کافر نو دا د ټولو نه پیش پیش و. وی عتبه واوره کو ابوبکر وفات شو مونږ تا ژوندی نه پرېږدو. تورې راواغستې. عربو کې دا نسب پرستي چې ده، قام پرستي دا پکې ډېره ده، دا پکې ډېره زیاته ده. وی زمونږ د قام سړی ابوبکر کو وفات شو مونږ عتبه نه پرېږدو. ناستې ورته ګیر چاپېره د قام خلک ټولو چې داسې دا ماښامې شو که نه،
ابو بکر رضی الله تعالی عنہ له حاکمان راوستي دي دوايي ورته کوي اوبه پې اړی ابو بکر رضی الله تعالی عنہ سترګې وغړې دي چې څنګه سترګې وغړې دي کنه خلک خوشاله شو مبارکي ورکړي ژوندې دي نو ابو بکر رضی الله تعالی عنہ به تاسو کې وي زما جانان څنګه دي محمد مصطفی څنګه دا خبر راکړ نو ګیر چا پیره چې ته کم خلک ناستو وی مونږ خو راغلي یو توري خورېستلي دي چې مونږ به ستا بدل اخلو او ته چې په اوښ کې رالې ته بیا د هغې سړي نوم اخلي د چا د وجې نه چې تاوان وخوړل ته بیا د هغې محمد نوم اخلي صلی الله علیه وسلم خلک ترې نه روان شو تورې کېښودې وی مړه دی په خبره نه پوهېږي پرېږده وایي سړی دی بیا د هغې نوم اخلي دی روان شو د ابوبکر رضی الله تعالی مور راله د هغې نوم ام الخیر و هغې ابوبکر رضی الله تعالی له الوا پخه کړه نرم خوراک یې وله پوخ کو وی بچیه دا وخوره که نه سار شو ماښام شو وږې تږې دا خو بچې وخوره که نه مور خو مور اگر چې کافره وه په دغې ټایم کې ای بچې دا خوراک وکړه که نه وی مور زما دې په هغې ذات باندې قسم کوم ذات چې زه پیدا کړی تر هغې پورې به زه په ژبه څه شی کښېندم چې زه د خپل جانان نه خبر شوی نه یم زه خو خلکو ووالم بېهوشه کړم زما د محبوب به څه حالت کړی وي بچې زه درله د کوم ځای نه خبر واخلم داغو وی لاړ شه د عمر خور چې کومه ده که نه عمر زما په دغې ټایم کې نه دی مسلمان شوی ده وی د عمر خور چې کومه ده ام جمیل د هغې نه پوښتنه وکړه د عمر رضی الله عنه دا خور مسلمانه شوې وه تاسو واقع اورېدل چې بیا عمر رضی الله پسې ورغې وهلو ده نو دا ام جمیل مسلمانه شوې وه خو پټه مسلمانه وه خپل اسلام یې نه ښکاره کو وی لاړه شه د ام جمیل نه تپوس وکړه چې محمد مصطفی څنګه دی صلی الله علیه وسلم نو دا ابوبکر رضی الله تعالی دا مور لاړه او ام جمیل سره کېناسته وی زما زوی په بېهوشه کې اوس په هوش کې راغی زه له خوراک ورکوم څه نه خوري وی در هغې پورې به خوراک نه کوم تر څو چې د محمد نه یم خبر شوی صلی الله علیه وسلم ام جمیل ویرې د هغې خپل اسلام پټ ساتلی و که نه وی کوم محمد زه خو یې نه پېژنم ستا کوم زوی ابوبکر ما ته خو پته نشته دی هغې ورته وی خبر نه یم خو زما بچی چې ستا نوم اخلي چې د ام جمیل نه د نبي علیه السلام تپوس وکړئ نو چې ډېر اصرار یې وکړو وی ستا بچی چې دومره زخمي دی زه به د هغه خواله لاړه شم نو دا د ام الخیر سره ملګرې شوه نو د ابوبکر رضی الله تعالی کور ته ورله نو چې په ابوبکر یې څنګه سترګې ولګېدې چې په وینو کې سور پروت دی په وینو کې سور پروت دی نو دا ام جمیل هم مسلمانه وه عمر هم ابوبکر ته هم مسلمانه نو چې یو بل یې ولید نو یو بل یې وپېژند نو یو بل ته ډېر وجړل ډېر زیات یې وجړل نو ابوبکر رضی الله تعالی ته وایي ام جمیل نبی علیه السلام څنګه دی دا راته ووایه ام جمیل په جړا شوه وی نبی علیه السلام وسلام په دار ارقم کې دی په کوم ځای کې دی د ارقم په کور کې دی خو وی مور دې ولاړه د خبره درته نشم کولی وی هېڅ خبره نه د مور به زما او ستا د خبرې خیال وساتي بار به دا خبره نه ښکاره کړي داسې چې شپه شوه ابوبکر رضی الله تعالی فرمایي ما چې نبی علیه السلام نه لیدلی زه څه شی نه خورم په دوو تنو لاسونه ور واچول او دار ارقم ته یې ووستو نو نبی علیه السلام په دار ارقم کې ناست دی نو چې ابوبکر رضی الله تعالی وکتو نو دواړه یو بل ته غاړې وتلو یو بل ته غاړې وتل نبی علیه الصلاة والسلام هم جاړي او ابوبکر رضی الله دا ابوبکر رضی الله تعالی هم جاړي دواړه یو بل ته ډېر زیات وجړل نو ابوبکر رضی الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام ته وی د الله پاکه پیغمبر ته ځکه جاړي چې زه د کافرو ډېر خوږ کړی ما د دې وجې نه جاړي چې په ما یې ظلم ډېر کړی وی د الله پاکه پیغمبره قسم په الله چې ته مې روغ ولیدې زما ټول غمونه ختم زما ټول تکلیفونه ختم ما ته مه ګوره چې ابوبکر څومره زخمي دی بس زه روغ یم خو چې ته مې روغ ولیدې الله د نبي علیه الصلاة والسلام سره مینه پیدا کوي وروڼو د نبي علیه السلام سره محبت پیدا کوي د نبي علیه السلام سره عشق پیدا کوي غزوه احد کې دا مسلمانانو باندې لږه سختي زیاته شو که نه د نبي علیه الصلاة والسلام سره یو څو صحابه کرام په شمار پاتې شوي وو په هغې کې یو سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه هم سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه نو هغه د نبي علیه الصلاة والسلام ته مخې ته داسې ولاړ او غشي به یې ویشتل نو چې نبی علیه الصلاة والسلام به د هغه د شانه دا سر داسې راوچتو چې دا کافر ویني په دې اوږه به له سر راوچتو نو سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ته به فرمایل وی د الله پاکه پیغمبر سر مه راوچتوه هسې نه چې غشې په تا ولګي نحري دونه نحرک زما سینه ستا د سینې ډال دی
زما سینه بستانه غشې منه کوي ته سر مه روچته وه هسې نه چې غشې په تا باندې ولګي او د سعد ابن ابي وقاص به چې غشې ویشته به خطا نه ته نو چې نبی علیه السلام به ورته د شانه جواب ورکو وی ارمي یا سعدو فداک ابي و امي وله یا سعد زما مور او پلار دې په تا باندې قربان شي الله دا واحد صحابي دی ها په صحابه کرامو کې صرف او صرف دا واحد صحابي دی علما کرام ناست دي چې هغه ته نبی علیه السلام فرمایلي زما مور او پلار دې په تا باندې قربان شي ارمي یا سعدو سعد وله زما مور او پلار دې په تا باندې قربان شي نو هغه به ورته وي د الله پاکه پیغمبر سر مه روچته وه هسې نه چې زما د سینې نه غشې خطا شي او په تا چېرته ونه لګي دې ته عشق ویلی شي دې ته محبت ویلی شي ای مسلمانانو چېرته روان یو ولې د خپلو اکابرو د تاریخ نه یو خبر موږ په چا پسې روان یو د خپلو صحابه کرامو د نبی علیه السلام سیرت بیان کوي تاسو د ارطغرل ډرامو ته پراته یئ تاسو د ارطغرل ډرامې ګورئ راشئ د خپلو صحابه کرامو تاریخ ولولئ چې څه ترې نه زده کوئ تاسو د نبی علیه السلام عشق زده کوئ تاسو د نبی علیه السلام محبت زده کوئ الله خپلو نوجوانانو ته ګورم ډېر خفه کېږم ډېر خفه کېږم یو صحابي دی